اول دا یې چې لکه موږ چې ګورو ما یو خبره کړې ده ما خبره کې بله خبره نه وي د کور مشر ووایي یا د کلي مشر ووایي یو ملک ووایي چې ما خبره کړې ده په دې کې باندې بله خبره نه وي نو الله پاک هم په قرآن کې چې وقضى ربک الا تعبد الا اياه الله پاک ما فیصله دا کړې ده خالي د ما عبادت به کوئ په ټول وجود کې دغه سر چې کوم ده دا ډېر مقرب ده الله پاک دغه سر ته په ټول وجود کې ډېر غټ مقام ورکړی ده موږ دغه تاج چې په سر کوو دا سر باندې ځکه په سر کوو چې خدای پاک دا سر ته عزت ورکړی ده هغه ځان ته خبر ده که څوک دا خپل سر بې عزته کوي او څپلۍ پرې خوري ولیکن الله پاک دې سر ته غټ مقام ورکړی ده نو الله پاک دا خپل سر به له ما سواره بل ته نه کته کوي سجده له الله ما سواره بل ته نه ده روا ولې الله پاک د عبادت لایق خالص یم الله تعبد الا اياه موږ په لمانځه کې هم دغه یایو چې ایاک نعبد و ایاک نستعین په تحقیق سره الله پاک موږ صرف او صرف د تا عبادت کوو او مدد هم لتا غواړو الله پاک د مال عبادت بعد څه وکړه لمونځ وکړه او دس وکړه نه الله پاک فوراً یې وبالوالدین احسان تاسې وکوئ له خپل پلار او مور سره احسان وکوئ بیا الله پاک د احسان موږ ته طریقه راښودلې ده الله پاک یې که په دواړو کې یو یا دواړه زاړه سو اول خو ته داسې وکړه چې کله ته وړکی دی او دوی ځوانانو نو د تا ژبه نوې ژبه وه تا یو شایم پوره نامه باندې نه سوی بدلی ژبه د توتلۍ غوندې وه چې د تا کومه ژبه وه دا پلار او مور دا خپله غټه ژبه متوله د تا په ژبه غږېدل چې تا به کوم شی په کوم نامه باله د پلار او مور خو هغه نوم زده و خو ځوانانو خو د تا د محبت له وجې خپله ژبه بې ماته کړه دوی د تا په ژبه غږېدل اوس دوی سپین سو ته راغلی سوې اوس تم دا خپله د زړېتوب ژبه ماته کړه د دوی د سپینګیروالې په ژبه وغږېږه داسې مه کوه اکا حسین کې لوېدلی اکا خلک کوم خوا روان دي اکا ته په کومه خوا روان یې یعنې دی ځان د جدید زمانې بولي او پلار او مور د اوښانو د زمانې بولي ځان دی جدید بولي زه خو د دې موبایل د فیسبوک او د دې سرتور سر د دې کرنچ پرنچ د بوده سر زه خو دغه زمانې وال یم پلاره تا که چېرې پټکی تړلی ده او څدۍ د په سر ده ته د پخوانۍ زمانې یې کومې سر دومره سر نو ته به اول دا خپله غټه ژبه متیې د دوی په ژبه به غږېږې اردو پېژنې چې په اردو وغږېدم زه انشاءاللہ پښتو ملکیا ہوں انشاءاللہ تو آپ اپنی زبان جیسے تو چھوٹا تھا تو جس چیز کو جس زبان میں اور جس الفاظ میں ادا کرتا تھا ماں باپ اپنی زبان توڑ کر تیری جو زبان تھی ماں باپ تیری زبان بولا کرتے تھے آج تو جوان ہو گیا ماں باپ بوڑھے ہو گئے اب تو اپنی جوانی کی زبان کو توڑ کر اپنے ماں باپ کی بڑھاپے کی زبان بول نمبر 1 نمبر 2 حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں تشریف فرما ہے صحابہ کرام سب موجود ہیں اتنے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پست ہوتی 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 آواز اتنی کم ہو گئی کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے ڈر لگا کیا اللہ کے نبی پر کسی بیماری نے حملہ تو نہیں کیا اور بالکل آواز پست کرتے کرتے نیچے چلی گئی تو میں نے بعد میں پوچھا اے اللہ کے نبی کیا کوئی بیماری آ گئی تھی ایک دم آپ واز فرما رہے تھے
آپ کی آواز پست کیسی ہو گئی؟ تو فرمایا اے صدیق اکبر، جب میرے چچا تشریف لائے تو میرے پاس جبرائیل اللہ نے بھیجا، اے میرے محبوب تیرے چچا آ رہے ہیں، اپنی آواز کو پست کر، اپنی آواز کو مدھم کر، یہ تیرے باپ کا بھائی ہے۔ ایک چچے کے بارے میں یہ حکم ہے تو باپ کے بارے میں کیا حکم ہوگا؟ اور حکم کس کو ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے صحابہ اپنی آوازوں کو میرے محبوب کی آوازوں سے نیچے رکھو۔ دا خپل غږونه لکه دا د موږ کوچیان دي، موږ کوچیان دا د عربو کوچیانو زوټه زوټه غږیږي، خاص دا د موږ رواج یې ده. نو چې کله به دا کوچیان محفل ته رالو نو به ویل اے محمد صلی الله علیه وسلم، زوټه به ویل. نو الله پاک ورته وویل دا خپل غږونه کته کوئ، د ما تر محبوب دا خپل غږ مه پورته کوئ، داسې نه وي چې تاسې ټول عمل در تباہ کما، تحبط اعمالکم. اپنی آوازوں کو پست کرو میرے محبوب کی آواز سے، ایسا نہ ہو کہ آپ کی اونچی آواز کی وجہ سے تمہارے سارے اعمال تباہ ہو جائے. لیکن جب باپ کا رشتہ آ گیا تو کیا محبوب کو اے میرے محبوب اپنی آواز کو پست کرے، آپ کا چچا آ رہا ہے. تو فرمایا اپنی آوازوں کو اپنے باپ کی آواز سے نیچے رکھو. جب باپ محفل میں بیٹھا ہے، دوست بیٹھے ہیں، بیٹا وقت کا وزیر اعلیٰ کیوں نہ ہو، بیٹا وقت کا ڈی پی او جو بھی ہے، اقتدار بعد میں ہے، باپ کی جو نسبت ہے وہ سب سے اونچی نسبت ہے. اگلی بات یہ قرآن تفسیر بتا رہا ہے، اپنے ماں باپ کے سامنے اپنے پر عاجزی کے پھیلاؤ. د خپل پلار او مور مخته خپل وزر د عاجزی وغوړوه. تفسیر میں علماء فرماتے ہیں کہ عاجزی کے پر سے کیا مراد ہے؟ تو فرمایا کہ جب شکاری شکار کھیلتا ہے اور جب وہ شکار جب زخمی ہوتا ہے اور زمین پر گرتا ہے تو وہ شکار اپنے پر ایسے پھیلا دیتا ہے زمین پہ. کله چې مرغه زخمی شي او کته په مځکه راولویږي، که تاسو پام ورته کړئ دا وزر داسې وغوړئ او په مځکه باندې ولویږي. وہ شکار اپنی زبان سے حال سے شکاری سے کہتا ہے کہ میں تو زخمی ہو گیا، میں اڑنے کے قابل اب نہیں رہا، اب تیری مرضی ہے، چاہے مجھے ذبح کر چاہے مجھے چھوڑ دے. تو کہتے ہیں اپنے ماں باپ کے سامنے اولاد اس طرح بے بس ہو کے بیٹھ جائے کہ میرے باپ اور ماں کا جو حکم مجھے سر ماتھے پہ قبول ہے اس کے آگے چوں چرا والی بات نہ کرے. اور اس سے آگے 3 آدمیوں کی دعا قبول نہیں ہوتی جب تک ان کے ساتھ 3 آدمی اور ملا نہ لے. ددریو خلقو دعا نہ قبلیزی سترسو پوری پخپل دعا کی 3 کس شامل نکی. ایک اس اولاد کی دعا قبول نہیں ہوتی وہ وقت کا غوث ابدال کیوں نہ ہو جب تک اپنی دعا میں یہ نہ کہے یا اللہ مجھے بخش اور میرے ماں باپ کو بخش. ترسو پوری پلار او